بل حدیث چا صحیحین کرا غلی دے نبی علیہ السلام فرمائی چاچی من قال لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد على كل شيء قدير دا کلمات اویل مئت مره سل کرتی اویلا پا ورس کی طول ورس کی سار نوال ما خاما پوری دا کلمات تاویل پا یو زل دی اویل یاد دیده چه اوکا چه یو پنزوز دی یو وقت اویل پنزوز دی یو گنتا پس اویل مجتمعتن یا متفرقتن دی اویل یعنی پا یو زل یا جدا جدا دی اویل نوی خوچ دا ورز سل پوره کی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دل بسو کرشی کانت له عدل عشر رقاب دی باندې لس غلامانو ثواب خود له شوی دی نبی رسول الله لکه سره چې لس غلامان آزاد کی یو غلام آزاد ول وسه شاید ورنه پر اخلاصي دا څومره کمال دی چې سړی کې ایمان او دا عملونه کوي نه دا ډیر قیمتي شی نه دی او د دې قیمت سړی ته په دنیا کې به معلومی کړه چې لګو سامخته شي او د دې د خیر نه خبر شي او دا رنګ پس د مرګ به انسان ته د دې پته لګي دا یو فیدا دیم دا دی وکتبت له 100 حسنه سل نه کېږي کېږي ومحيت عنه 100 سيئه او سل غونه پر دې دې کې سره د ګنار دې دل او سل نه کېږي او لږ غلامان دي او بل فضیلت دا خو دلې دي نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وکانت حرزا من الشیطان الرجیم او دا به د شیطان نه حفاظت شي د حتی یمسی تر ماخامه هغه وخت پورې به الله رب العزت حفاظت وکړي د شیطان نه کله چې د سهار کې ویلې وي ټول ورځ د شیطان نه حفاظت دا کریمې او دا رنګه پنځم فضیلت دا خوده دی ولم یاتی احد بافضل مما منه د قیامت پر ورځ د دې ورځې لکه دا د جمعې ورځ د دې د ورځې عملونو حساب چې کی چې لکه دا غوره دی که دا که دا غوره دی نو د دنه به کې څوک غوره نه وي چا چې دا کلمې ویلي وي الا رجل یبذله افضل مما قال مگر هغه سړی چې د دنه زیت ویلي وي نبی صلی الله علیه وسلم اسکار سل کرد خو دې د سلو نه زیت اندازه نه ده خوده د سلو نه ترغیب ورکړی دی بره بره چې څونه وي وستا خوخه ده اندازه مقرر کړی چې 200 یا 300 یا زر لکه باج تصوف ولا دا کار کی چې دا 1500 یو کم کمی به نه زیته به نه دا به جایز نه ده ځان له 1500 ویل شي 600 ویل شي 800 ویل شي خدا عدد به دسی مقرر نه چې تا پرس کړي یو دوه کپی زیت شي خیر ده زیته ویل شي به او که یو کرد په کم را کم کی هم خیر ده غرض په دې مسله کې دی چې سل کرد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو دې زیته ترغیب ورکړي کدا چې ویل نه وي دا با د دې انسان نه غوړوي دې حدیث کې دا زړن کی وفا نشتا سترګ کی حیا نشتا وخت عجیب غم دی او دا بل پروا نشتا وخت عجیب غم دی او دا بل پروا نشتا زړن کی وفا نشتا سترګ کی حیا نشتا وخت عجیب غم دی او دا بل پروا نشتا وخت عجیب غم دی